د مینې درناوی له پنده ډکه کیسه. یو هلک له یو نجلۍ سره ډیره زیاته مینه درلوده. په مرکه ورغی. نجلۍ هلک ته وویل، کوم معاش چې ته په یو میاشت کې اخلې نو زما د یوې ورځې د لګښت په اندازه دی، نو څنګه تمه لرې چې درسره واده وکړم؟ هلک وویل، زه له تا سره ډیره زیاته مینه لرم او غواړم چې درسره واده وکړم. نجلۍ وویل، زه لاړ شه یو بله پیدا کړه. له لسو کلونو تیریدو وروسته په ناڅاپي ډول هلک او نجلۍ سره مخامخ شول. نجلۍ هلک ته وویل، اوس مې له یو ځوان سره واده کړی دی چې معاش یې ستا د معاش لس برابره دی. د دې خبرې په اوریدو د هلک له سترګو څخه اوښکې د ګریوان پر لور لارې جوړې کړې. په همدې حال کې د نجلۍ خاوند راغی او هلک ته یې وویل، رئیسه، تاسو دلته یاست؟ تاسو به خپلې مېرمنې ته ور وپېژنم. خاوند خپلې مېرمنې ته وویل، دا زموږ رئیس دی. ډیر وخت مخکې په یو نجلۍ باندې مینو، هماغې مینې ته د درناوی په خاطر تر اوسه پورې واده نه دی کړی. که چیرې نجلۍ ورسره واده کړی وای نو ډیر به نیکمرغه وه. د نجلۍ خوله بنده شوه او هیڅ یې هم ونه ویل. نو خبر اوسئ چې هر څه بدلون کوي. پخوانی حالت په خپل حال نه پاتې کیږي. یوه ورځ کارګر او اوس د شرکت رئیس دی. هیڅکله په ځان کې کبر او غرور مه پیدا کوئ او نورو ته په کمه سترګه مه ګورئ، ځکه چې هر څه تیریدونکي دي. د زمانې څرخ تاویږي او لوړیږي او ژورې راڅرګندوي. ملګرو، خدای دې وکړي چې د قصې نه مو یو څه مطلب اخیستی وي. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ پښتو ستوري چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر بلې ویډیو ښې چاري.